د غڼې ځاله ومه برخه. محمود خفه و. کله کله به یې ستړې مشې له یاده ووته. چټک به پورته وخوت. کارګرو به د مازدیګر ته 4 بجو کار کوه، خو دی به له رخصتۍ وروسته هم خپل کمپیوټر ته ناست و. یوه ورځ یوې کارګرې خپل ځان او نورې ښځې د محمود د احسان پوره وړې وګڼلې. ویې ویل چې که موږ نور خیر نه ور رسوو نو دومره خو کولی شو چې له دې وروسته نیم ساعت نور هم کار وکړو. د یوې هم ټنډه تر ونه شوه. د شرکت په ګټه یې خبره وکړه. په تاوان کې باید اخلاص وای. په سبا مازدیګر کارګر د کار جامې بدلې نه کړې. محمود له دفتره راښکته شو. د کارګرو پاتې کېدا ته حیران و. یوې وپوهاو، خو ده وخندل. له ټولو یې مننه وکړه. ویې ویل چې په کاروبار کې ګټه او تاوان سره تړلي دي. هره یوه کورنۍ لرئ. ژوند د کار لپاره مه کوئ، کار د ژوند لپاره وکړئ. ځئ خپل اولادونه مو ښکل کړئ، ورسره وخاندئ، لوبې ورسره وکړئ او بېګا ته یې د دوی په خوښه څه ور پاخه کړئ. له دې سړي مې نور هم ښه راغلل. باریکیو ته یې پام ور واوښت. په ژوند کې د ماشومانو د خندا په فلسفه پوهېده. یوه ورځ مې ډېر زیات چورت خاټاوه. یوه نجلۍ 2 ځله د محمود دفتر ته ور وخته. پخوا به هم مشر ته ورتله، یوازې دا نه وه. ژوند او کارخانې 100 خبرې درلودې. کله کله به نورې کارګرې هم ورتلې. څه مې کولی، په خپل کار کې بوخته وم. هېڅ اهمیت یې راته نه درلود. په کتلو نه ارزېدې، خو اول وار مې زړه نارامي کوله. ښکلې نجلۍ به هلته څه کول. د ډوډۍ په وخت کې مې ځان ته قناعت ورکړ. طاهرې سمه لیونۍ یې، په تا یې څه چې هر څه کوي، خپل کار دی. ته د خپل کار کوه، د بل چا په کار کې کار مه لره. بس تقاب وریجې مې په دې سوچونو کې وخوړې. بله ورځ مې بې اختیاره ورمیږ کوږ شو. په ټولو پسې مې پام و. څوک دفتر ته ورتلل او څه یې کول. له ځانه سره مې فکر وکړ، دفتر ته د نورو ښځو په ورتلو ولې خفه کېږم؟ دا خو به مینه نه وه. مینه وه. ان د شپې به هم د محمود ډبلې ورځې او غټې سترګې راته نیغې ولاړې وې. فکر مې کاوه چې مینه به ورو ورو راځي. اول به د مازې د زړه یوه کونج نیسي، بیا به سوکه د زړه نورو برخو ته غځېږي. خو نه، زه یو دم مینه شوی وم. یو دم ما اورېدلي و چې مینه وړه بانه غواړي، تل په ښکلا او عمر پورې نه ده. مازې به د یو چا خندا زړه درنه یوسي، یا به یې کوم خوی خوند درکړي، یا به یې په مهربانۍ مینه شي، یا به یې اخلاق تر تاثیر لاندې دې راولي. ان کله کله د یو چا غوسه هم خوند درکوي. دی به درته غوسه وي، ته به یې له خدایه نور غوسه غواړې. توبې مې ویستې، خدای ته مې پناه وروړه، خو نه کېده. د خدای تر یادېدا مخکې به مې د محمود څېره مخې ته ودرېده. له ځانه سره مې وویل چې ښه، په دې سړي کې د مینتوب څه دي؟ ارته سپېږمې کې اوږده خوله او یو هم سره جوړ نه راځي. همدا ارته سپېږمې او بې ډوله خوله هم راته ښایسته ایسېدله. په دې سړي کې یو بل څه و، غرور. نه، له غروره مې بد راتلل. پوهه، شاید انسانیت، هو همدا انسانیت، د ژوند په رموزو پوهېدل او مهرباني به دا هم نه و. ما 5 خبرې نه وې ورسره کړې. نه پوهېدم، خو له دې سړي مې ښه راتلل. پاک راته ښکارېده. دومره ښکلو نجونو او ښځو کې مې د ده یوه بې باکي هم ونه لیده. بیا مې په زړه کې راتېره شوه، وی بې باکه به وي، هېڅ نارینه بې باکه نه وي. ټول په ښځو پسې ګرځي، ځینې یې پیدا کړي ورسره پرېوځي، خو نورو ته موقع نشي مساعده. هیله یې وښیي، بې له وسې ورځې په زور ځان متقي کړي، خدای ورباندې ګران کړي. خو دې خبرې هم قانع نه کړم. عیاش انسان که هر څومره ځان وساتي او د پاک تمثیل وکړي، بیا به هم بې باکي ښکارېږي. خو دې سړي یوازې خپل کار کوه. نه یې ښځو ته کتل او نه یې له کومې یوې د تیلیفون شمېره غوښته. نه پوهېدم، خو ماته یې نه و کتلې ول خبرې را سره کړې وې، خو بدې سترګې له ورایه ښکاري. انسان ورباندې پوهېږي، ټول شهوت سترګو ته راختلی وي. دې سړي د ماشوم غوندې معصومې سترګې درلودې. داسې نارینه کم پیدا کېږي، په زرو کې 1 یا 2، نه پوهېږم. ما خو چې له کوم نارینه سره خبرې کړي، نه سترګو یې هم څټلم. بل سهار مې له بوډۍ د محمود په اړه معلومات غوښتل. بوډۍ وخندل. باید
شکی شوي وای. هره خبره مقدمه غواړي. اول به د شنه چمن رنګارنګ ګلانو او د حویلۍ پاکوالی یادوو. وروسته به یې همدا ښایست د محمود له ذوق سره تړلی باله. بیا به یې ورته ووایي چې دومره باذوقه شتمن او مهربان انسان ولې واده نه کوي. داسې څوک شک نه اخلي. خو ما وار له واره د محمود د واده خبره وکړه. بوډۍ خبره وغځوله. اوله شپه ځي ته لاړه. بیا یې خپل لاسونه راوښودل چې له بخاره ډکو. ویل یې چې د دیګ د مسالې تاثیر دی. دې له مسالې سره لږ حساسیت درلود. څه مې کوله. دا ډنګره او له سرو دانو ډکه لاسونه د کتلو وړ نه وه. مخکې به دا راته غږېده، خوا به مې ورته بدېده. د دې چټیاتو ته به مې غوږ نیولی و. خو دا وار زه ورته احتیاجه وم، مجبور وم چې غوږ ورته ونیسم. قصه یې ډېره اوږده کړه. زیاتره انسانان هم داسې دي. ته به یې چټیاتو ته حوصله کوې، دوی به ستا سمې خبرې هم نه اوري. ځان مې ملامت کړ. بوډۍ مخکې څو وارې د محمود مهرباني یاده کړې وه، خو ما به خبره بلې خواته ور واړوله. دا وار ما خبرې غوښتې، دې نخرې کولې. ژوند هم دا دی، که مین یې نو د مین سپي ته به هم احتیاجې. غواړې به چې ژبه ولري او خبرې درته وکړي. سپی دې وي خو دومره دې درته ووایي چې مین دې څه وخت له کوره راوځي، څه کار کوي او څنګه دی، څه وخت کار ته ځي، کوم کتابونه لولي، له څه ډول فلمونو سره مینه لري، کوم خواړه خوند ورکوي، کوم رنګ او کومې ډول جامې اغوندي. آن د مین د اوسېدو ځای به هم در باندې ګران وي. محمود باغ بالا ته مخامخ د غره په ډډه کې اوسېده. ما ته یې کور نه ور رامعلوم، خو د ده په خاطر ټول غر او د غره لوړ کورونه را باندې ګران ول. په هماغه مازدیګر مې له دواخانې د حساسیت ضد ملهم واخیستل. بوډۍ سهار لمانځه ته خپل لاسونه غوړول. له یوې او بلې خوا یې څو بې معنا خبرې وکړې. جارو یې ور واخیسته لاړه. د ورځې نارامه وم. تر کارتونونو مې لویې ښیښې ته ډېر کتل. کاش د څوکۍ مخه سالون ته وای. اوس یوازې د محمود په ککرۍ ښکارېدله، نور نه معلومېده. بانا مې پسې غوښته نه وه، څنګه به ورتلم. یو مارکر مې راواخیست. پر کارتن مې شنه لنډه لیکه ویسته. بیل مې کېښود. اوس مې له سرکاریګرې سترګې نه اړولې. نور کله به د ورځې څو وارې تشناب ته تلله، خو دا وار کراره ناسته وه. له ترموزه مې پیاله ورته ډکه کړه، ور مې وړه. دې حیران سترګې راته نیولې وې. ما له خدایه د سرکاریګرې تشناب ته تګ غوښت. اخر لاړه. ما هم کارتن را واخیست، پورته وختم. د شوبې دروازې مې ور وټکوله، ور ویې غوښتم. محمود په کاغذ څه لیکل. څنګ ته یې ودرېدم. کارتن مې په میز ورته کېښود. ورو مې وویل، صاحب، اول وار په یو کارتن د مارکر لیکه راغلې ده. سرکاریګره نه وه. تاسو ته مې زحمت درکړ، څه ورسره وکم. د ما ته ونه کتل. کارتن ته یې وکتل. کاشکې زه کارتن وای. بیا یې تلیفون ور واخیست. یوه شمېره یې ووهله. مقابل لوري ته یې وویل چې پر کارتن د مارکر لیکه ده. له هغې خوا غږ صاف راته. ویل یې چې د مارکر لیکه له کومه شوه. دا کارتنونه له ماشینه راوځي، مستقیم یې تاسو ته درلیږو. خو محمود نه منله. اخر یې خبره دا وه چې که بل وار داسې کارتن راغی نو د کارتن اخیستلو په قرارداد کې به له سره غور وکړو. خفه شوم. نه پوهېدم چې دا وړه لیکه به دومره جنجال جوړوي. ځان ته مې پام شو. ډېره ورنږدې وم. محمود خبرې کولې. ما د نفسونه تنفس کول. خواږه لګېدل. تلیفون یې کېښود. پرته له دې چې راته وګوري مننه یې وکړه. ویې ویل چې په کار کې تکړه یې، وړیو باریکیو ته دې هم پام ور اوړي. د قلم ور واخیست. معنا ځه. خو زه لا ولاړ وم. د باید یو وار را کتلی وای. یوازې یو وار او یو وار کتلی هم ښه و. ټوله ورځ خوشحاله را باندې تېرېده، خو د هېڅ را ونه کتل. مات زړه له دفتره ووتم. محمود په سبا دفتر ته رانغی. ایله مې تر 10 بجو ګزاره وکړه. نارامه وم. دی نه و، نو کار نه و. 18 کارګرې نه وې. بسته کارخانه نه وه. ژوند نه و. ناروغۍ مې بانه کړه. بله بانه نه وه. په رښتیا مې هم په سر درد شو. کور ته لاړم. کور هم ځای نه راکوه. غلی وم. اولادونه هم را سره غلی ول. خبرې مې لنډې وې. د دوی خبرې هم لنډې وې. ما نه خندل.
دوی هم نه خندل، یا به یې درس وایه او یا به یې تلویزیون ته کتل. د دامو وختي شو. ما نه ورته ویلي، خو زما وخته پرې وتا به دوی هم مجبور کړل چې د ګروپ ساکت ته لاس ور وغځوي او مړ یې کړي. یو ځل مې لور راته کېناسته، ویل چې څه خبره ده، غلی او خپه یې، ستړیا مې بانه کړه. دا خبره یې زړه ته نه لوېده. ما مخکې ورته ویلي و چې کارتنونو ته کتل نو سخت کار دی، سړی ستړی کوي. ډاډه وم، د مینتوب شک نه کوو. مور به څنګه مینېده؟ اولاد هر څه مني، خو د مور مینېدل یې زړه ته نه لوېږي. آن په ذهن کې هم نه ورګرځېدل. لور ته مې خوا بده شوه. وپوهېدم چې رامینې ولې له زړه نه نوت، ولې خواشینې وه، ولې اشتها نه درلوده، ولې زر غوسه کېده. ما ټول هغه علائم درلودل چې د مینتوب په وخت کې لرل. سلا بلا خشکه راتله، ګولۍ مې وړې شوې، تل به ګنګ سوم. دیوال ته به مې کتل، کله کله به مې په بړستنه کې بې اختیاره وژړل. په ژوند کې مې په لومړي ځل یو نارینه خوښ شوی و، څومره له درده ډکه خوښي. یوه ورځ آینې ته ودرېدم، غټو سترګو مې تورې حلقې نیولې وې. زه په 40 ساعته کې یوازې نیمه دقیقه خوشحاله وم. همدې نیمې دقیقې ته به مې سترګې وتې، ورته ماطلبه وم. محمود به هر سهار راته په سالون کې به یې له ټولو سره عمومي پوښتنه کوله، د جوړ نه جوړ احوال به یې اخیست، پورته به خود. ما به تر وروستۍ زینې پسې کتل. همدا نیمه دقیقه مې ټول ژوند و. کاشکې زینې دومره لنډې نه وای، یا دی تیز نه ختلی. اوس سلام او پورته ختل نیمه دقیقه و. دنیا له خلکو ډکه وه، یو نه، دوه نه، درې نه. په همدې کابل ښار کې میلیونونه انسانان اوسېدل، خو زما یو ته هم ورپام نه و. ټول ښار تش راته ښکارېده. خپل اولادونه مې هم هیر ول. نه وم ملامته، خپلواک مې نه درلود. زړه مې له محمود سره و. دا سړی مې ټوله دنیا و. محمود به ټوله ورځ په دفتر کې و. ما به یوازې کورتۍ لیده. کاشکې یې کورتۍ وای. ډوډۍ هم همالته خوړه، بوډۍ وروړه. که مې واک درلودی، خپله وظیفه مې له بوډۍ سره بدلوله. په بانې پسې ګرځېدم، نه پیدا کېده. کارتنونه خبرې نه درلودې. 100 وارې راته ویل شوي وو چې مازې تور خال هم مه منه. یوه ورځ یوه ښځه دفتر ته ورغله، بېرته راغله، پاکټ یې په بکس کې کېښود. د ډوډۍ په وخت کې مې راوغږوله. خواښې یې ناروغه وه، یوه میاشت تنخوا یې پیشکي اخیستې وه. ما پیسې درلودې، په بانک کې مې 3,000 افغانۍ سپما کړې وه، خو د سړي لیدل مې غوښتل. بل سهار ورغلم، شکر مې وویست. محمود په موبایل کې خبرې کولې، د په انګلیسي ژبه له چا سره خبرې کولې. ما ورته کتل، خدای مې کول چې خبرې اوږدې کړي. ډېرې خبرې معنا ډېر کتل. د به کله کله وخندل، خندا یې خوږه را باندې لګېده. ښه شېبه ووته، ټلیفون یې په میز کېښود. له ما یې د ډېرې درېدا په خاطر بښنه وغوښته. بښنه مې ولې غواړې؟ هېڅ ضرورت نه وه. زه 1 کال هم د ده لیدو ته درېدی شوی. هېڅ شکایت به مې نه کوو، نه به مې څه خوړل، نه به مې ستړیا وه، او نه به هم خوب راته. یوازې ده ته به مې کتل. دی غلی شو. غټې سترګې زما د ورتګ علت ته ماتلې وې. نه کېده. لنډ مې وپوهاوه چې 1 میاشتې پیشکي تنخوا ته ضرورت لرم. دا اول د میز راوک کش کړ، بیا یې د کورتۍ جیبونه ولټول. وروسته یې بښنه وغوښته. ویل چې پیسې به سبا درته راوړم. غلی شو، خو ما غوښتل چې خبرې وکړي، بوډا یاد کړي، ټوکې وکړي او وخاندي. د دې مازې خوله چوله کړې وای. ساده خبرې ته مې هم خندل، ډېر مې خندل، له حده ډېر. خو د هېڅ نه ویل. مجبوره وم، دفتر مې پرېښود. بیا هم خوشحالي نه وه خلاصه. سبا مې د پیسو د اخیستلو په وخت کې خبرې ورسره کولی شوی. ما هېڅ آرایش نه کوه، خدایي سپینه وم. خو په هماغه مازدیګر مې په کوټ سنګي کې سرخي او سپېده واخیستل. د سترګو تورې لیکې مې باید سپینې شوې وای، او سپین بغورې مې یو څه ښکلي راغلی وای. سهار مې لا په تشناب کې چادري پر سر کړه. سرو بغورو مې اولادونو ته پوښتنې پیدا کولې. په سالون کې ټولو ښځو راته کتل. زما دا سور مخ به یې بې څه نه و. کار ځای ته ورغلم، کارتنونو ته لاړم. یو وار به مې کارتن ته کتل، بیا به مې په دیوال ځوړند غټ ساعت ته. محمود راغی، په سالون کې پاکټ راته ونیو، راته وې هم نه کتل. دفتر ته لاړ، خو ما لا یو بل چانس درلوده.
د تنخوا د اخیستو امضا مې پاتې وه. خامخا به یې دفتر ته ورغوښتم. شیبه وروسته سرکارګرې غټه کتابچه راوړه. د خپل نوم څنګ ته مې امضا وکړه. تشناب ته لاړم. خپل مخ ته مې اوبه ور واچولې. اوله لپه سره وه. په اوبو کې د سرخي رنګ ګډ وډ و. همالته کېناستم ومې ژړل. په ژړا کې غوسه راغله. محمود باید ما ته کتلی وای. له دې سړي مې په زوره په زړه کې کرکه پیدا کوله. د خالیګاوې مې موندلې. ویل مې چې مغروره دی، بدرنګه دی، پیسې د انسانیت معنا نه دي، د ګرانښت لپاره هیڅ شی نه لري. خو زه په زړه کې مې کرکه نه پیدا کېده. څومره چې به مې کرکه تبانې لټولې، په هماغه اندازه دی راباندې ګرانېده. بله ورځ کار ته رانغی. دیوالونو خبرې نه کولې. د پوښتنې زړه معنا نه درلوده. سرکارګرې خپله وویل چې محمود د یوې هفتې لپاره هند ته د خپل زوی د لیدو ته ورغلی دی. یوه هفته ډیر وخت و. کارخانې اور راباندې لګاوه. ناروغي مې بانه کړه. 2 ورځې په کور کې وم، خو هلته مې هم زړه خوړل کېده. 3یم سهار کار ته ورغلم. ټوله ورځ مې زینو او تر ښیښو ورهاخوا د کمپیوټر میز ته کتل. د کمپیوټر په یو کونج کې ښکارېده چې ځینې عکسونه هم ایښي وو، خو د ورتګ جرأت مې نه درلوده. بیا هم ښه و. محمود په همدې کونج ته کتل. کله کله به مې ساه کش کړه. فکر مې کوه چې د سالون په هوا کې محمود د وجود بوی پاتې ده. په 4مه ورځ سمه لیونی وم. اول مار مې له سرکارګرې سره خوله ووهله. ناوخته ورغلی وم. دې یوازې 1 ساعت ته وکتل، خو ما خبره لویه کړه. ساعت ته کتل مې د ځان توهین وباله. د ورځې په نیمایي کې په خپل سر له کارخانې ووتم. په سبا مې په حاضرۍ کې نیمه ورځ خانه قید شوې وه. د شرکت په اصولو کې همدا لیکل شوي وو، خو دوی دومره سر نه پسې ګرځوه. په نیمه ورځ یې څه نه ویل، خو اجازه مهمه وه. ما سرکارګرې ته نه و ویلي، پرته له اجازې راوتلی وم. ورغلم. سرکارګره مې سپکه کړه. دې هېڅ ونه ویل. ټولو ښځو په حیرانۍ راته کتل. جمعه په کور وم. شنبې او یکشنبې مې هم غیر حاضري وکړه. دوشنبې شرکت ته ورغلم، خو محمود نه و راغلی. بیرته په خپل سر کور ته لاړم. نه کېده. نور مې په دې شرکت کې زړه سستی کوله. په کور کې مې استعفا ولیکله. نیغ دفتر ته ور وختم. محمود وار له واره وخندل، خو ما ته خندا نه راتله. کاغذ مې په میز ورته کېښود. د یوه شېبه کاغذ ته وکتل او ویې ویل: کومه ستونزه لرې؟ یو وارې مې په زړه کې راتېره شوه چې چیغه کړه. ورته ووایه چې هو مشکل لرم، لوی مشکل. مشکل مې ته یې. له ژونده دې وویستم، له خوبه دې وویستم، له خوراکه دې وویستم، له خندا دې وویستم، اولادونه دې رانه پردي کړل. نږدې ده چې ستا د لاسه لیونی شم. بیا مې توبه یایسته. ومې ویل: نه. نو څه خبره ده؟ غلی وم. هېڅ، ستړی یم. ویل یې: یو څو ورځې رخصتي واخله، استراحت وکړه. د شرکت د اصولو له مخې ته په کال کې 4 ورځې رخصتي کولی شي. ومې ویل: نور دلته کار نشم کولی. حیران یې راته وکتل. چا څه درته ویلي دي؟ نه، برعکس. ما له سرکارګرې سره جنګ وکړ. یو دم یې وخندل. پوهېږم په جنګ کې بده نه یې. غلی شو. ویې ویل: خو سرکارګرې څه نه دي راته ویلي؟ اوس زه درته وایم. د ټولو په مخ کې مې سلا بلا سپکه کړه. دی یوه شېبه غلی و. وروسته یې وویل: خو له تا هېڅ چا شکایت نه دی کړی. که شکایت نه وي، معنا هېڅ هم نه دي پېښ شوي. کاغذ یې راته ونیو او ویې ویل: لاړه شه، فکر وکړه. که دې له فکر کولو وروسته هم استعفا غوښته، کومه ستونزه نشته. دا په پاڼه راوړه، امضا به یې کړم. د شپې نارامه وم.